السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ خیر، امید لرم چې ښه به یې. ورو جوړ به نن بیا ما چې تاسو د بخاون ته کې ویلاګ جوړ کړم، نو روان یو دې خپل طرف ته راووتو. انس وی چې زه چکر لا، انس وی چې د یوټیوب لپاره ویډیو شوټ کوم. دا انس سره روان دی، تاسو دې شي. انس، ته هم د یوټیوب چینل چالو کو؟ هاو. تاسو نوم باندې دی؟ ټریولینګ ویت ملک. هاو، انس تاسو چینل چې دی ٹریولنگ وت ملک، دا تاسو لاړ شئ، دا ویزر ټو کوئ، هغه چینل والا هم سبسکرائب کوئ. ویډیو گانې پہ جوڑے زو بس ویلاگ ویلاگ کے، ہاں دیم ویلاگنگ کے زمو شان دین دوی راز زبا ویلاگ جوڑ کما، او ما راز مون بابا کیم خپل دی ویورز دا پار ویلاگ جوڑ کو. راز خپل وند ویلاگ دل جوڑو ما چرتا زیمو راز زمو سرو. پسرلی دا دی کنه چوز دا ارس لگا ډیر، مطلب سړی دا نه دا جاخي ماخي خوستری دا نه گرم کړي یخي کنه. په دې جو پسرلی دا دی چې پسرلی نارمل موسم دی، نه ډیره ګرمي او نه ډیره زیات یخني، لگا نارمل موسمی نو مزیداری. نو تاسو زمرا شاد دا لیدې شي چې لگا سره تک نه شوی دی. دا اوس قدرتی چینی دی جی، دا تاسو دی شی بده زمون دی کلی کی دا کم خورل لا ټوټل د دې چینو دا اوبرا یو ځای شو، دا بیا کته زیاته شوی دا. نو دا اوس تاسو ته مو قدرتی چې کم لگا غو اوبرا خټکی کی دا چینی، هغه دا تاسو دی شی داری جی. دا صدقه ځای کې را به یی دا ګټی دا د سیر اوزی کنه جی. دلته ورته بیا دا فیپ لګېدلی دی، نو ښکته چې کوم خلک په دې لاره ځي راځي مسافر وغیره، نو هغو د دې نه اوبه څښي. دا تاسو دی شي دا فیپ دی. سیلۍ چلیږي او د چینار لاندې ولاړ یو، دا چینار ونه ده. دا تاسو دی شي دا ګټې دغه ځای نه راویشتلې ده، او په دې ځای کې نښتې ده. دا ډنډ دی، دا ډنډ چې دا هم په سه وخت کې لږ نه چې کوم مشران دي د هغو په عش کې دا ډېر زیات غټ ډنډ و. زمونږ د دې کلي ګیرو ډبه یې ورته وي، یا ګیرو خوړګۍ. نو هغو به پکې مطلب ګرمۍ کې لکه څنګه دا موسم دی هغو به کې لامبل. نو دا په دې ځای کې جوړه شوې ده. تاسو دې د دې ځای نه دا ګیرو خوړګۍ راوتلې ده، او دا چې دی دا مین خوړل راوتی دی. دا دوه دیسي دا چې څنګه راشي او دا ورسره وجنګېږي، دوی بیا پخکته لاړ شي. اوس هغه ډنډ مزه ورکه شوې ده. نو روډ چې دی هغه مونږ پرېښودو، هغه خبره کلو ته تللی دی، مونږ تېرالو ګیرو خوړګۍ طرف ته. سو محکول خایس تر دیزی چکل او بوس لگره، چکل او بڑی رای دا با دی گٹھا باندی را بایی گی ٹوٹل گٹھا چی دا غالم دی او دیر مزا کری دا پیل منو سینی سم دلتا خوز خوب بکا من دوزا کلک آغا سین نیست دلتا. یورا سرابلوم پروت دی انا سا داو انا سا اوی نه زمونږ سینیئر اسد
پکې وو دغه سټین نه پاره زه جوړ جوګاړ کو وس اخوا سي گیا غا سن ناس کې دای جوګاړ کړ لې نه ملګرو د دې جوګاړ دا سین وستا سو چک کای چې دا څنګه راغل لې مله ټایم سلیپ ته پاره دا لګولې دې دا څنګه راغل لې تاسو راته وای جوګاړ زموږ له څنګه ده امید سبسکرائب او کل فیس بک پر پیج گور نے فیس بک دا پیج وسرم لائک کی ملاوی کو انشاءاللہ پنے ویڈیو کے دے نئے ٹاپک سره تر اگے پر اللہ پامال